السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نیو ویڈیو سریز البیاس تاسو په درون خدمت کې مخاطب مازیر مستاو سره د یو نیو ویڈیو سره د نیو ویڈیو مقصد صرف درکشه والا فلم په حواله دی ډیر کتون کې درکشه والا په حواله زمونږ غوښتنه کوي تپوسونه کوي چې هغه فلم هټ شوی دی فلاپ شو ډیر کتون کې پکې ماته نن او پرون رابطه وکړه چې یاره مونږ زو په خبر ته زو او چې دا رکشه والا فلم لګیدلی چې مونږ یې وګورو نو هغه به مو خبره ډسکس کوو نور فلمونه په سینما سونه چلیږي او رکشه والا په سینما باندې سونه وچلیدو نو ویډیو راسره پوره وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو د ارشد خان په ډایرکشن کې یو فلم وشو رکشه والا چې ډېر کتونکو دغه فلم په سینما باندې کتلی او د 8 تاریخ نه غالبا د 29 تاریخه پورې دا په سینما باندې وچلیدو غالبا درې هفتې دا په سینما وچلیدو او بیا د سینما نه کوشو څه وجه وه فلم خلکو خوښ نه کو یا هغه کتونکي دې فلم لرانل نو په دې ویډیو کې به درسره پوره ډسکس کوم یاره چې کتونکو کومه رایه راکلې ده زما خپل کومه اندازه ده نو په دغه باندې به دوه درې خبرې د خپلو کتونکو سره کوم دا نه چې یاره ډېر کتونکي به بیا ماته دا کمنټس کوي چې یاره تره شاید خلاف نه حقیقت په بیانو سور حقیقت په بیانو چې څه مخې ته مونږ ته راغلي هغه به بیانو ډېرو کتونکو دا فلم په سینما باندې وکتل ګنې نور فلمونه په اخترو کې چې کوم فلمونه اکثر ولګي نو هغه دوه میاشتې یعنی اته هفتې په سینما چلیږي د اخترو فلمونه بیا د هغې نه پس بیا داسې ورځې رالی چې میش پنځه هفتې څلور هفتې دا به په سینما لګېدلې د دې نه تېر مخکې ملنګي فلم یا جانان فلم یا داسې نور فلمونه څلور هفتې په سینما باندې وچلېده خلکو خوښ کړه په دې کې ډېر کتونکي داسې وو چې یاره هغه وویل چې یاره د فلم سټوري ښه ده خو هغه ویورشي په هغه کتونکي سینما ته رانل دی فلم نه بل دا کتونکو وویل چې یاره رکشې والا پلاپ دی بل دا کتونکو وویل چې یاره فلم سوپر هټ دی په دې درې واڼو کې د چا خبره حقیقت تر چا هغه نه ده ولې چې زما سره ډېر کتونکي په واټساپ باندې په میسنجر باندې داسې په کال باندې زموږ سره رابطه کوي چې یاره رکشې والا مو کتو سټوري ډېره مزیداره وه بالکل زه منم ما پخپله په ذاتي خود دا فلم په سینما نه دی کتلی خو د هغې د ټریلر نه او د هغې دا پروډکشن نه او د هغې دا کاسټ نه اندازه لګي چې یاره فلم کې څه حقیقت پروت دی څه کہانی پرته ده خو چونکې هغه کتونکو هغه شان مینه دې فلم نه ورنکله نو په دې نسبت باندې نه دا فلم ډېر زیات پلاپ لاړ او نه ډېر زیات سوپر هټ لاړ بس ایکول یعنی سیم ټو سیم لاړ نو ته پلاپ شو ویل او نو ته هټ شو ویل وجه څه ده وجه دا رکو دې ته ما اوس پلاپ ویل نو شاید ډېر کتونکي به وایي چې یاره د شاید خلاف یو دا خبره کې ولې چې دغه کتونکو د وینا مطابق چې یاره مونږ پس شو لنګ تر یوسي کړه دا نه اولې دوه درې ورځې دې فلم ډېر زیات هټ تللی وي څلور ورځې پورې هفتې پورې ډېر زیات هټ تللی وي خو چې بیا را روانې کومې ورځې وي نو په هغې کې به 30 او 40 او 50 کسان ناست وو بیا د اتوار او د جمعې په ورځ به کسان ډېر وو نو دا وجه دغه رکشې والا فلم رپورٹ چې ستاسو سره مې پیش کوم ملګرو چې ستاسو به ویډیو خوښه شوي اسمان راکړئ اجازه دلوي الله په امان